بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمون ټاپک دی چې بریک ایون انالیسیس څه ته وایي. مونږ به دا ګورو چې بریک ایون انالیسیس څه ته وایي، دا مونږ ولې یوز کو، دا ولې د څه دپاره یوز کو او دا ولې امپورټنټ دی. نو بریک ایون انالیسیس اوس مونږ سټډي کو. Break even analysis is an economic tool that is used to determine the cost structure of a company or the number of units that need to be sold to cover the cost. Break even analysis زمون سره economic یو ټول دی، کوم چې مونږ یوز کوو چې مونږ ډیټرماین کو، مونږ وپیژنو، مونږ ته دا پته ولګي چې د کاست چې کوم څومره خرچه راغله، د کاست سټرکچر څومره دی د یو کمپني د یو ارګنایزیشن، are the number of units that need to be sold to cover the cost. یا مونږ له څومره یونټس داسې پکار دي چې هغه مونږ سولډ کو، څومره یونټس مونږ له پکار دي چې هغه څه کور کړي، دا کم کاست چې دی، کومه خرچه چې ده چې دا څه کړي، دا کور کړي. مونږ چې کو مونږ ډیټرماین کو کاست سټرکچر د یو کمپني، او بیا مونږ دا ګورو چې مونږ له څومره یونټس داسې پکار دي چې هغه مونږ سولډ کو، هغه مونږ خرڅ کو، چې مونږ څه کو چې مونږ کور کو کاستو د کمپني چې څومره کاست شوي دي، په څه وجې شوي دي، ولې شوي دي، مونږ اوس څومره یونټ سولډ کو، څومره پروډیوس کو، بیا یې سولډ کو، د یې نه بعد چې زمونږ سجل کو مونږ هغه خپل کاست څه کو، کور کو. نو break even analysis is the analysis of the level of sale at which a company or a project would make zero profit. break even analysis زمون سره هغه analysis هغه لیول دی of sale at which یا زمون سره څه دی، سیل دی په کم باندې چې مونږ سچل کو یا کمپنی یا پراجیکټ would make zero profit، په کم باندې چې یو کمپنی یا یو پراجیکټ یا یو ارګنایزیشن ته زیرو پرافیټ کیږي. بریک ایون انالیسیس داسې دا هغه پوینټ دی په کوم باندې چې یو کمپني ته نه پرافیټ کیږي او نو ته لاس کیږي، بالکل سر په سر هغه کمپني ده نه د لاس نه بچي او پرافیټ وته ونه شي. نو بریک ایون انالیسیس هغه پوینټ دی. break even analysis reveal the point at which you will sold enough units to cover all of your cost. څنګه چې مونږ اوس رومبي ووایو چې break even analysis reveal the point هغه پوینټ دی کوم چې at which you will have sold enough units to cover، په کوم باندې چې مونږ دومره یونټس مونږ سولډ کو، دومره یونټس مونږ خرڅ کو چې هغه مونږ ته څه وکړي، مونږ ته کور کړي all of your cost. څومره چې ستا د کمپني کې، ستا په ارګنایزیشن کې څومره کاست شوي دي، څومره خرچې شوي دي، نو مونږ دومره یونټ سولډ کو چې زمونږ هغه کم کاست چې راغلی دی چې هغه زمونږ سره کور شي. د break even analysis هغه پوینټ دی. break even analysis مونږ څه کو، نو break even analysis are those point in which هغه پوینټ دی په کوم باندې چې مونږ څه دی زیرو پرافیټ and زیرو لاس چاته دی، یو کمپني ته، یو ارګنایزیشن ته، هغه پوینټ دی په کوم باندې چې ته زیرو پرافیټ او زیرو لاس دی، نه هغه پرافیټ کې او نه هغه په لاس کې، دا هغه پوینټ دی. نو break even analysis څه دی، د فارموله ده چې فکس کاست چې کوم راغلی، فکس کاست هغه مونږ څه کو انټو سیلینګ پرایس یونټ، سیلینګ چې څومره مونږ سیل کو، څومره پرایس یونټس ای پرایس د یونټسو، نو سیلینګ څومره چې مونږ سیل اوټ کو د هغې یونټس پرایس څه دی مینس ویریبل کاست پر یونټ، او ویریبل کاست څومره راځي په هر یو یونټ باندې، ویریبل کاست به ترې مونږ مینس کو د څه نه، د سیلینګ پرایس یونټس نه. دلته مونږ یو پریکټیکل یو وړوکی شان اګزامپل کړی دی، نه به تاسو ته پته ولګي. اګزامپل څه دی چې فکس کاست زمونږ سره دا دی 30,000 او ویریبل کاست زمونږ څه دی 50، سیلینګ کاست زمونږ سره 100 دی. دا مونږ یو اګزامپل اخیستی جست د انډرسټینډینګ دپاره. نو دا زموږ څه دی فکس کاست فارموله مونږ مخکې څه ویل وه چې فکس کاست انټو سیلینګ کاست مینس ویریبل کاست، چې دا مونږ د دې نه 30,000 بیا انټو 100 مینس 50 او د دې نه بیا څه راغی 300، دا 600 زموږ څه دا 600 د کمپني دپاره څه دی، دا 600 د کمپني دپاره بریک ایون انالیسیس پوینټ دی.
دا هغه پوینټ اوس د دې کمپنۍ لپاره دا هغه پوینټ دی چې په دې باندې نه دې کمپنۍ ته لاس شته او نه ته پرافټ شته. نو بریک ایون انالیسیس کم پوینټ دی؟ هغه پوینټ دی چې په کوم باندې یو کمپنۍ ته نه لاس وي او نه ته پرافټ دی. تھینک یو.